الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين، صدق الله العظيم. محترم نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت په حوالہ باندې همدا درسن روان دي. بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مختلف حیثیتونه دي، بیک وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د ډیرو حیثیتونو مالک دے، ذکر ہے د ټول امت د پارا او د روان قیامت پورے د ټول دنیا د انسانانو د پارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہبر او رہنما دے. چې څومره د ژوند پہلوګان دي، د ژوند چې څومره اړخونه دي، او د ژوند د کم اړخ سره چې د چا تعلق دی، نو هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سیرت کې د ځان د پارا یو نمونه کتے شي، او د هر چا د پارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نمونه ده. په هغې کې اولنۍ خبره مونږ کړې وه د دعوت الی الله، چې رسول الله صلی الله علیہ وسلم داعی الی الله دی، الله طرف ته بلونکی دی، او دا دعوت الی الله دا فریضه دعوت الله تعالی سپارلې وه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد چې نور خلق د دعوت الی الله کار کوي او الله تعالی دین ته او د الله عبادت ته خلق رابلی، هغه به د علم په بنیاد رابلی، او علم اختیاری شی دی، چا خوښه ده نو علم به حاصل کی، چا خوښه ده نو هغه مزید علم به نه حاصلی. د مسلمان په حیث باندې د فرائض علم خو پار چا باندې ضروری دی، څنګه حدیث کې راغلی دی طلب العلم فریضه علی کل مسلم، ہر مسلمان مان علم فرض دے، اگر مسلمان مان منز فرض دے، روجہ پہ فرض دا، حج پہ فرض دے، زکوٰۃ پہ فرض دے، دا بندگان حقوق ادا کول پہ فرض دی، دا بچو حقوق، دا گاونڈی حقوق، دا فرائض دی. نو دا علم دا حصول نہ بعد بسڑے عمل کئی، بغیر دا علم نہ عمل نہ کی. نو دا علم خو بار مسلمان حاصل ہے، دے کے خو سے عذر معذرت نشتا، یو سڑے وہ عزت دینا نو میں خبر چھ منس فرض دے، یا دینا نو میں خبر چھ مسپخین سورا کاتا دی، یا دینا نو میں خبر چھ مانزد پارا او دسم پکار دے، یا دینا نو میں خبر چھ مانزد پارا وقتون دی، دینا نو میں خبر چھ مانزد پارا جامع پاک ساتل پکار دی، دا عذر نمنظوری، دا عذر مقبول نہ دے. دیو جناب احادیث کے دے اسلام تا مقابلہ دے مومن مقابلہ دے جاہل سر کی یہ حدیث دے دا عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما، پائی کہ عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما وہی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل کہ قلیل الفقہ خیر من کثیر العبادہ، دا دین علم چ لگمی نہ دا بے علم عبادت نہ ڈیر بہتر دے، لگ علم دا ڈیر عبادت نہ بہتر دے، لیکن علم امام دے، علم بنیاد دے دا عمل لپارا، بغیر علم نہ خو عمل لکی. زمون پرے معاشرہ کے دا خبر مشہور دا ہوئے کہ علم ڈیری خوچ عمل، کہ علم لگی خوچ عمل پی ڈیری. نظر تین جی پر ڈریورے نہ پوئے گی، نو خیر دے جی تم رہ پوئے گی جی دا شہر سی تاوی گی، دا سٹیرنگ دا سی دا سی تاوی گی، بد بیا وہ تکینا وہ غلوے جی اس غلوے نسن دا چل بھو کے زم بم غرق کے گاڑے بم تباہ کے نور خلق بم تباہ کے سنگا تو خبر چاہے علم لگی نو عمل پہ ڈیر، عمل پہ ڈیر مانا دا زور وار کا تیز تیز بوزا سپیڈ وار کا نا، چاہے علم ہی نو علا دا علم سر لگ عملم فیدہ کئی، خود علم نہ بغیر ڈیر عمل فیدہ نہ کئی، چاہے علم ہی نو دا آگے سر لگ عمل فیدہ کئی، اور چاہے علم نہیں نو دا آگے سر ڈیر عملم فیدہ نہ کئی. نو دا علم مسلمان حاصل ہے، نو دے حدیث کے دار آگلی
قلیل الفقه خیر من کثیر العبادہ وکفا بالمرء فقها اذا عبد الله. اور دا سڑے بیا پورا فقیح دے پورا جور علم و سر دے چلے پدی پوئی کی جو بندگی دا خدے پکار دے کہ اللہ تعالیٰ دا بندگے پر یہ خبر پوئیشو بدت دا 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 علم دے دسر. وکفا بالمرء جہلا اذا اعجب برأیہ. او اگر سڑے ڈر غٹ جاہل لے چی اگر تزان دے ٹولو نے ڈیر زیاد پو اخکر ادھر ڈیر نغٹ جاہل لے ادھر بلچا نہ تپوس نہ کہی ادھر بلچا خبر تا وگ نک دی چان از دکی نا او بس ما از دکڑی دی ما دا از دکڑا ما ڈیر علم حاصل کرے. یو ځل ما په یو ځای کې جمعې خطبه وویل نو یو سړی راغی ما ته وویل تا له صرف مسلې درځي او ما له سره تسلیم راځي. ما یاره به واقعي تا سره ډېر علم دی دونه ما سره چرته دی تسلی خو نه پېژنې ما تا له صرف مسلې درځي ما له سره تسلیم راځي خدای خبر مطلب به سو. نو دا اذا اوجب برائی وای زه ډېر پوهېږم او دا د قیامت په نښو کې یو نښه هم ده. نبی علیہ السلام فرمایي اذا رأیت شحا مطاع. چکل تو وی نے چ خلق کنجوسان شو بخیلان شو شومان شو او یواز د انا چ فکری لے اثر شومان دی پلی شوم تو بملم کئ کنجوسان دی پیسہ جمع کئ لگئی نہ خدای په دین لگئی نہ په غریبانانو لگئی نہ په خپلوانو لگئی نہ په مشرانو کشرانو حق دارانو لگئی نہ په ځان لگئی بس جمع کئ وهوا متبعا او ارسل د خپل خواہش تابعداری کئ وہ یار زما دارا ہے جانو زما پڑھ کے داس راضی زد خپل رضا مالکم زما داس خوخلا زما زړه داس وې تر څنګه ما منی کې به زما له څه غواړی به کوم و ایجاب کل ذی رای برایه او ور سره وې زخه پویګم او دار چا نه خپویګم او رای لري دا څنګه چې هغه سره رای والا دینا ایجاب کل ذی رای رای شتا هو دې خود خپل پو دا رائے والے یاد دا رائے والے دا ځان ته پوې وي دې مم دبل پوې ته وګ دی دې بل چاته وګ دی دې بل څه نه وي زه پارس پوې کوم ما ته ضرورت نشته دې چاته وګ کېدم. مشه دا درې کارونه دې کله ولې دل نو فعليك بخاصه نفسك بیا صرف د ځان خیال ساته چې تا چې ته په بدل لا روان لې وضع امر الناس وبیا دا نور خلق فريدا وبیا زکه دا بیا هغه زه تر رسیدلې دا واپس کیږي نه. دی حدیث کی امدادی کہ اگر سارے غد جاہل لے اذا اوجب برائی کہ خپل رائی و خپل فکر و تدار چان اوچت خکاری کہ نزدی رزیاد پوئیم او ما تا دبل پوئیم نا دا پوئیول ضرورت نشتا حالانکہ دنیا کہ سو پوری تا جوندہ ہے نتس دکول کوا دا علماء چی کتابون دا درس سے وزد درس کو امدادے نمانن کتاب کتلے رہے ما مطالعہ کردی دا بغیر مطالعہ نتس درس نکو کتاب دے نہیں کتے سنگا درس کے ویسے اڑے رہے خلق تو خبر رہا دی یہ عالم نہ چاہتا پوچھ کرے وہ تو یار یہ موضوع مانے برا تو خبر ہو کہ اگر مال ہے تمہارا عورت سے ٹیم را کے تمہارا عورت سے ٹیم برا لگا کے اب یہ بے موضوع کا لگا بے بس وہ سم ہوتا تیار ہے دیکھو جو سدھی ہوئے یہ بے موضوع تھا وہ سم تیار ہے اور جتنا مات ہے کہ بھائی خاص موضوع میں خبر رکھے علمی خبر رکھے نبیا بجے تیاری کو اواسی خبر ہے خلق مجلس کے ناس دیر سے اخی خبر ہے خلق دا مشران با پخرا لگیا و من تخپل وڑو کوالا یاد دے پر جماعت کے بعد مازیگر رن ما خاما پور مشران ناس تو او دو سلور کا سب اثر ناس تو اسی میں خبر ہے خو خیار تو بو خب پوئے پوئے ما تا اگا اگدی اگدی خبر یاد دی دا شک سڑے خبر ہے کولیش و دا علم خبر دیتا ہوئی جی تم بیا تیاری کے او بیا پدا حدیث کی فرمائے انما الناس رجلان انسانان دو قسم دی مؤمن و جاہل پورا دنیا انسانان دو قسم دی یو مومن دی او بل جاہل دی دا خبر میں ٹول دی پورا جوڑا کھڑا درتا کہ قرآن کی اللہ تعالیٰ ہوئی کہ خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن اللہ تعالیٰ سو پیدا کرے نو زنی پاکی مسلمانان دی او زنی کافران دی نو قرآن دا تقسیم دا سکڑے جو زنی مسلمانان او زنی کافران او حدیث کی دا تقسیم را گئے جو زنی مسلمانان او زنی جاہلان نو دے مانا دا چی کافر جاہلی و مسلمان عالمی کہ پا نورش نہ پوئے گی پا دے پوئے گی تی خدای شتا دا عبادت لائق دے دا بلچہ بندگی نہ دا پکار پا دے پوئے گی منز پی جنی روجہ پی جنی حج پی جنی زکاة پی جنی بندگان پی جنی حرام و حلال پی جنی پاک و پلیت پی جنی ثواب و گناہ پی جنی پا دے خبر پوئے گی دے نہ خبر دے
دا میاشت پیجنی، دا روجی میاشت، دا اختر میاشت، دا رشو قدر میاشت، دا لوی اختر دے، فدی خبرو پویگی، حرام و حلال بانی پویگی، دا اللہ حقوق دی، دا اللہ دا بندگان حقوق دی، سب حرامی سب حلالی، دا دوارو کی فرق دے، یو مومن دے و بل جاہل دے. نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ فلا تؤذی المومن، مومن دے و بل جاہل دے، مومن تا تکلیف مرا سوا کہ وس دی کی گئی نیکی و سر نشی کولے، نو تکلیف ورطا مرا سوا، نو ورطا ذہنی عذیت را سوا، او نو ورطا مالی تکلیف را سوا، نو ورطا جسمانی. او ولا تحاور الجاہل، او دا جاہل سر پلول مکوا، جاہل سر باسون مکوا، لیکن جاہو جاہل لیتا با من سر جاہل کی. ولا تحاور الجاہل، دا جاہل سر پلول مکوا، مناظری و سر مکوا، باسون و سر مکوا، عالم سر بحث وکا سبت ازدکی تانا بم سجدہ کی، جاہل سر بحث مکوا. لیکن دانن سبب آرہ معاملہ کی ار سڑے لگیا رہے باسو نہ کئی، چالا چیدہ چالا سجدہ کول پکار دیا غم باس کئی، حالانکہ باس والا نہ دیا پکار، اگل سجدہ کول پکار دمرا خود یہ سرے پوئی کی جسے نہ پوئے گم، نہ چاہ پوئے نہ سجدہ دے رہا، پوئے سرم باس کئی اور نہ پوئے سرم باس کئی. او بل روایت پا کدار ہے چی ولا تو جاور الجاہل، دا جاہل سر گاونم مکوا، جاہل پا گاوان کے گا مطلب ہم جاہل شی، لیکن ظاہر خبر ہے اگر گاوانڈی نمبر یو بل سر پر ملاوے گے نہ داغ خوئی نہ ہو پتا کی راش، ستا خوئی نہ ہو پا آگے کی راشی کے برا نشی پا داغ خوئی نہ ہو پتا کی راش. دام دے دا پاروے چہ علم بنیاد دے علم، نو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائی دے الاللہ، اللہ تعالی دائی مقرر کرے دے، نور خلق چہ دعوت الاللہ دا فریضہ دا کئی، نو دا پا آگا علا فرض کی چھے دے علم ازدکی، چھے علم ازدکی ہم دبانی مخی علم ازدکی والا فرض دے دے علم ازدکی بیدہ اینا پاس دے خبر کئی، دا بنیادی خبر ہے. بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے دائی دے، نو دا نبی علیہ السلام دے دعوتم سے خصوصیات لکا دا آیت دا سورت یوسف چھے ما ویلے قل ہاذی سبیلی، اے پیغمبر دے خلق تو ہوا ہے دا زمان لار دا کما، دا سورت یوسف بیا رہا ہوا ہے، سورت یوسف کسے نہ چلو، سورت یوسف ذہن کے تازہ کے کہ پر یہ سورت یوسف کی یوسف علیہ السلام غٹے غٹے خبری کڑی جیل تا جی خلق واچھو، دا جیل تا ولی واچھو زکر گناہ نے انکار کرے، دا گناہ نے انکار پا وجہ جی گناہ ماحول دا گناہ ہوا دا گناہ نکو، نا دا گناہ نے انکار پا وجہ مانے جیل تا واچھو، نو مانا دا رہا ہے دا خبلا دا خبرا یاد ساتا دا ما طریقہ وی دا دا نبی علیہ السلام چھے گناہ نبا دا دو نظام ساتن چھے دا گناہ پا مقابلہ کہ جیل رازی نو جیل تا با تیارے گی وہ گناہ تا با نہ تیارے گی دا جیل ستا دا پارا بیا خلے لیکن یوسف علیہ السلام چھے وی رب السجن احب الی مما یدعوننی الیہ دا ما رب دا جیل خورا لدا آگا کارون نخلے جدا خزی ما تکمی خبری کئی دا خلی چھے ما پا کم طرف روانی دینا خورا لجیل خلے حالانکہ جیل خو خوش ہے نہ دے خو دا گناہ نا جیل خلے را دے او بیاری جیل تا لارشی نو بیال تا غلے نکینی علم دا خریب دنیا دا چر تا جدے ازی کدے پا جیل کرے و کدے دا جیل نبار دا خدے پا خپل خبر نپری نوال تا پا جیل کم بیا خپل مرگر دا نصیت اول خو کردار پیش کی یوسف علیہ السلام علتا کردار پیش کو علتا جیل تا دو کسان نورم لار بادشاہ لپا خوراک کی چر تا چا زہر ور کرو نو پا دے دو کسانو باندے شک انو دی دے شک پا بنیاد باندے جیل تا بوتا او ٹرائل روانو کیس روانو نو آگا دوارو کسانو وقت خوب ہو لی دے چی خوب ہو لی دے انچی کتے پا دے جیل کے نو پا دے جیل کے یو دا سڑے یوسف علیہ السلامی ہو لی دے وی دا دیر پاک سڑے دے نو دل رالو ورطوی نبعنا بتاویلہی انا نراک من المحسنین دا خوب مانا براتا تکیسا کتو دیر خسڑے اخکار نو پکار دا چی سڑے تا نم پیجنی خود استا کردار دا سی استا ناس تا پاس تا دا سی چاپ دی پوئی کی چیر دا سڑے دا صاحب کردار انسان دے دا علم تا پوس کم دا دن کم که دا خوب تعبیر تا پوسم دا دن تا پوسم که مشورہ وارم دا دن وارم که امانت گدم دا دس رکدم که اعتماد کم نو پا دبان دے کم دا کردار پکار دے دا پیغمبران و متبعین دیتا ہوئی که دا غیبہ پا ماحول که دا پہچانی که خلق با پاگا اعتماد کئی بیا آغا چھے پہ اعتماد ہو کن دیو پا اعتماد بانی پورا مخیجی نو آغا وطا راغ اخپل خوب ہوتا ہوئی نو دیو ورطا اخپل عقیدہ بیانے
مطلب ادارا جدا تاسو چې ماته خسړې وای نو زول خسړې ما دغه زما ذاتی کمال نشته، دا زما د فکر کمال دی، دا زما د عقیده کمال دی، دا زما د نظریه کمال دی. ذات چې ما باندې اعتماد کړو، د اعتماد بنیادی وجه دا چې زه سړی روښ خیر سړی نه ما، زه په خپل ډیر زیات پوه یم او ما د ځان سره خبرې جوړې کړې دي او په هغه عمل کوم، ځکه ښه سړی نه ما یو عقیده خپله کړه، انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون بالله او واتبعت ملت آبائی ابراهیم. ما د خپل پلار نیکه ابراهیم علیه السلام دین قبول کړی او دا دین درست دین دی. ذالک من فضل الله علی الناس، دا الله تعالی له ټوله دنیا ته دا دین خودلې، ټوله دنیا ته دا د خپل فضل دا دعوت دی ټوله دنیا ته پاره دی. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون او لا یعلمون، خلق نه پوهیږي، خلق شکر نه ادا کوي. نو دی وته ویل دا ما د الله تعالی له طرف نه چې په پیغمبرانو کوم وحی راغلی دا ما خپل کړی دا، نو دا دعوت شو. او بیا وته پوهیږي، بیا د دلیل هم ویل، کسم چې تیر جمعه کې یا بل جمعه کې ما د دلایلو خبره کړې وه کہ پیغمبر دعوت ورکی نو دلیل نو بنیاد ہم ورکی، وازم کئی، نصیحت ہم کئی، داسی خبر ہم کئی جزرون نہ نرم کی، خود داسی خبر ہم کئی جائے کہ دلیل نہیں، کہ کم خلق پا عقل نہ کار اخلی و بدلیل پوئی گی، جاگا پا دلیل ہم پوئی. نو دا گوار یوسف علیہ السلام متوئی چی ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، دا گرد ور خدایان دیر خدایان غردی کہ یو خدای غردی، یو خدای را ته وایي چې دا کوا او دا م کوا، نو دا ډیره غوره ده او دا ډیره اسانه خبره ده او دا عقل ته ډیره نږدې ده، که دا ډیره نږدې ده چې بې شمېره خدایان دي، یو د یو خوراک کوي یو بل د بل خوراک کوي، یو در باندې یو رنګ درشي یو بل در باندې بل رنګ درشي. او ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم، دا تاسو چې د الله نه بغیر د بل خدایان عبادت کوي، دا دې څه دلیل نشته، دا خو تاسو ولې نمونه یې خو دي، دا خو تاسو مشوره کړل دي دار دې د پاره دی او دار دې د پاره دی، ولته چې ورشي نو دا مسله به حل شي، چې ولته ورشي دا مسله به حل شي. ما انزل الله بها من سلطان، الله تعالی خو دې د پاره څه دلیل نه دی نازل کړی، ان الحكم الا لله، اختیارات د الله تعالی دي، فیصله به الله تعالی کوي، حکم به الله تعالی نافذ کوي، د جایز او د ناجایز، د حرام او د حلال، دا اختیار الله تعالی ته دی. الله تعالی خپل بندگان ته دا حق دی چې هغه وته وجودا کوي او د بل چا ته دا حق نشته. پیغمبر ته څه حق دی چې الله تعالی ولا حق ورکړي؟ پیغمبر نه علاوه بل انسان ته دا حق نه چې خپل ځان حرام او حلال مقرر کړي. مجتهدین د ځان حرام او حلال نه مقرري، اخو هغه مخکینی هغه پټ حرام او حلال راښکاره کوي. دا اجتهاد چې دی دا اظهار دی، دا راښکاره کول دي، نوې شریعت جوړول نه دي. بعضې کسان پرې خبره نه پوهیږي، هغه وایي چې دا امام فلان کی امام ولې ویلې دي چې دا شی جایز دی او دا ناجایز دی؟ نه، امام جایز کړی او ناجایز، امام دا نه وایي جایز کوم او زه حراموم، امام دا وایي چې زما په خیال چې الله تعالی حرام کړی دا شی، الله تعالی په دې دی دلیل زویم چې دا الله تعالی حرام کړی یا پیغمبر علیه السلام حرام کړی. هغه تا ته اظهار کوي، هغه تا ته خبر را پټه خبره درته راښکاره کوي، هغه حرام حلال جوړوي نه. حرام حلال جوړول یا د الله تعالی اختیار دی یا د پیغمبر اختیار. نو دا د یوسف علیه السلام قل هذه سبیلی ادعو الى الله، زه الله تعالی ته خلق را بلم، او علی بصیره فغلیدل استرگو، یعنی علی بصیره علی علم فغلیدل استرگو، یعنی معنا دا زه په پټ استرگو نه ملګیا، زه داسې په توک غشی نه ولم، په یاد غشی نه ولم، زه په غلیدل استرگو یو خبره کوم. ما ته پته ده چې دا دعوت څه ده، ما ته پته ده د دعوت نتیجه څه ده، د دې دعوت انجام څه ده، د دې د قبلولو څه انجام ده، د دې د رد کولو څه انجام ده، په دې دنیا کې د دې منازل څه دي، په دې دنیا کې به دا دعوت د کومو کومو مرحلو نه تیریږي؟ اولنۍ مرحله څه ده، بیا دویمه مرحله څه ده، بیا درېمه مرحله څه ده، بیا اخرنۍ مرحله څه ده؟ د دې دعوت مراحل دي، د دې فیزز دي، فیز مرحلې دي. اول ځل به دعوت، بیا دویم ځل، ته د دعوت په کومه مرحله کې؟ او سړی داعی الله دے داغه تپوس کا اوته دا ستا دا دعوت په کومه مرحله کې؟ او د دې دویم مرحله سلوره با اخرنه مرحله سودا. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیت دا دے داعی الله علی بصیره، زه په غړې دل سترګو، ما ته پته ده چې اخرنه منزل څه ده، د کوم ځای ته ځم، او د دې دعوت اخرنه نتیجه به سوی. او دویم علی بصیره معنا دا چې علی علم،
علم به بنیاد خبره کوم د یو پیغمبر او د یو فلسفي په منځ کې فرق دی. دا فلسفیان هم ډېرې خبرو کتابونه هم غټ غټ لیکلي اوږدې اوږدې قصې کوي چې ټول دومره شپږ سوه صفحې کتاب یې وګورئ که نه نو تا ته به پکې څه پته ونه لګي چې د دې غړ خلاصه نه چوړ څه شو. تا ته به دا پته ولګي چې دا سړی ځان له ده نه ځان له لار خطا ده. دا لوی لوی فلسفیان چې دي ته به مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ یو ځای لیکلي چا په هغه زمانه کې یو عالم و هغه یو خط لیکلی و ټولو علماو ته چې تاسو ووایه ستاسو سره کوم کتاب ډېر زیات ښه کړی دي ستا محسن کتاب کم یو دی چې پتہ یې احسان لوی لوی علماو ته لیکلي نو چا ورته گلستان لیکلی و چا ورته مولانا روم مثنوی لیکلی و چا ورته یو مولانا ورته لیکلی و زما محسن کتاب قرآن مجید دی. قرآن مجید زما سره احسان کړی دی. قرآن مجید داسې کتاب دی چې ما د دې نه مخکې ډېر د فلسفو کتابونه کتلي وو او زما دا خیال دا ډېر لوی لوی خلق دی دا ما یې کتابونه وکتل. خو چې کله ما قرآن وکتل زه په قرآن باندې پوه شوم نو ما له په دې خلکو باندې ترس راغی. زما پرې لو وسوځېد په دې خلکو ما په دې خلکو لو وسوځېد چې دا چاته خلق غټ غټ فلسفیان وایي چې دې غریبانانو چې خپل ټول عمرونه خپل ټول ژوند او خپل دماغ د کومو غوټو په پرانستو کې تیر کړی دی هغه قرآن په دوو ټکو کې هغه خبره کړې ده. قرآن په دوو ټکو ګوټه یو ډېر لوی شاعر ګوټه د جرمني علامه اقبال ورسره ملاقات هم شوی و هغه وایي ما سلویخ کاله ګوټه وایي چې ما سلویخ کاله په دې یوه خبره تیر کړل چې زمانه څه ته وایي زمانه څه ته وایي دهر څه ته وایي. علامہ اقبال نے تپوس کو بھی تو سے زمانہ سے تو علامہ اقبال در سورہ العصر تفسیر کو اور یہ ورثہ یہ حدیث ہوئی انما لا تسب الدهر فانی انا الدهر اقلب الليل والنهار دلی دو خبر تفسیر ورتا ہو نو گوٹے ورتا وے چ مسلمانانو تاسر یو رانا دا دنیا پاگ رانا پس او کی تگی دا او تاسر رانا جان سر ساتلی دا دا تا چې ماته په دوه منټه کې کومه خبره وکړه په دې پسې څلوېښت کاله ګرځم څلوېښت کاله کې ما دا غوټه پرانه نشته او تا په دوو ټکو کې ماته ووي. دا تا سره چې کوم علم دی دا علم لږ دی دنیا ته وښایې کنه دا دنیا خو په تیاره کې روانه ده. دې وجه نه د دې ګوټې نه مخکې یو بل فلسفي تیر شوی دی نټ شې نټ شې هغه باندې بیا علامه اقبال خبره کړې وي اگر ہوتا وہ مجذوبی فرنگی اس زمانے میں تو میں اس کو بتا دیتا مقام کبریا کیا ہے کہ دا نٹ سے ما سر الگ میرا وشر وے نو تو تو ما کتلی وے چ مجذوبیت سے توئی مجذوبیت تو مجذوب جان تو وے تو جان تو صوفی وے خود ما بت خود لے وے صوفیت سے توئی دا علم دے علا بصیرت دا علم ب بنیاد بارے خبر کون تو دا علم دا قران دا وینا دا علم دا خبر دا قران وینا پیغمبر دا فلسفی نه یوازي فلسفی لګیا یی د ځانه خبرې کوي. نو مولانا وته چې ما باندې محسن کتاب چې دی هغه قران مجید دی دې مال یو داسې چابی را کړی ته ماستر کی وای شاهی کلید ورته وای شاهی کلید داسې یو چابی دی چې دا په کوم تاله باندې لګی نه هغه تاله کولاوی قران مال دا تاله داسې چابی را کړه چې هغه د دنیا د ژوند په کومه خبره لګوم نه هغه دروازه کولاوی. اب زما ما باندې ټول نه لوی احسان د قران مجید دی. قران د کدا د الله تعالی کتاب دا یو واسه داسې نه د ختمونو د پاره دی او د اسخاتونو د پاره دی او د ساختونو د پاره دی او د دمونو د پاره دی. دا یو داسې مثال دی لکه ته ماشو تنکړې او ته جرنیلې او بیا د خپل بوجانو ته ویل راولې غا توپ او بمونو چې دا ماشي په ولو نو خلق ماشي په توپ او بمونو نه ولي تا زر هډیر لوی لوی تا وې ټم بمونو نه ډیر زیات دی دا ډیر لوی دی ته په دې ماشي ولې خیر دے سر دو دا پارا دے ہوگا خود دس دکا چی قرآن دس دا پارا دے دا ولنے بنیادی خبر دا علا بصیرت دا پیغمبر او دا فلسفی پا منز کی دا فرق پیغمبر وی زد چی اللہ تطارا بلم نو علا بصیرت زد علم با بنیاد را بلم فلسفی خو وی ما ندیری دری زد نیم خبر یا زما دا خیال لے جدا سی بئی پیغمبر دس نوی زما دا خیال لے پیغمبر وی ما دا خدا سر خبری کردی مالا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نے جبریل علیہ السلام راضی ستا سے ممخ کے لاتے خبر ہے اگلی تا پہ نہ پوئے گا اسے پہ پوئے گا خلق با ناس کو جبریل علیہ السلام برا خلق با پوچھو جو وحی راضی خلق با نہ پوئے دو جو سوئی نبی علیہ السلام پہ پوئے دو بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اسمانوں نے تتک خیجہ والے دیو وہ اسمانوں نے برا خیجہ والے
اتے اسمان ستا علم دو سنے زمانے ہی لرس پو میں اور مریخ پوری لا ارے مانا دار اتلا دا اول اسمان نم درخ کتے اوزان تو بے ویسے دیر جدید زمانے سڑے ما ستا دا جدید زمانے اگر دیر لو علم اگل آر اول اسمان تا ندے رسے دلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عملاً پخپل دا دے جسم سرا دے وجود سرا پا خوب کے آواز نا خوب ام لی دلے خوبونو کم تلے او پا دے جسمانی وجود پا دے مادی وجود سرا پا ویخا پا غلیدل استرگو دلی وو اسمانو نبرت لے اند صدرت المنتہا جبریل علیہ السلام سرے علتا خبری کردی دی پیغمبران سرے ملاو شوئے دی اللہ تعالیٰ سرے خبری کردی دی پیغمبر پا پت استرگو نہیں لگیا پیغمبر دا خیالات نہ خبر نہ کہی پیغمبر علی بصیرت دا علم پہ بنیاد خبر کہی وجود علم پہ بنیاد خبر کو دا فرق لے پیغمبر اور فل دے دا فلسفیانو خبر کہی او لگیا ایسا ہوا پڑنگون وہی پتہ نہیں لگی جس سے وہی پخپلم دے نہیں خبر ہو و تا پتہ من شر دا سلام چرت بوزی چرت روان کرے ما دا و تا پتہ نہیں لگی دے ما چرت بوزی دا و تا پتہ نہیں لگی جو دے چکم طرف تا ما بوزی پاگے پا خپلم دا دے اعتماد شتا که نشتا دا زمان والی مسلمانان اگر در غٹ غم داده چه کم فلسفی دا مغرب نراشی کنا دا مغرب فلسفه دا تا با دماغو گی کی دینو دا اگر پا خپل دوم را ایمان نہیں دے پا سب ایمان روڑی دا و دا دا داروین دا فلسفه ندا دا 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 تیوری آف ایولوشن چو دے چه دا انسان سنگ دے و سنگ دا ایولوشن و دا ارتقا پا ندیجه که کیا اول جون سنگ پیدا شو بیا و بیا و کمو کمو مرحلو نا تیر شو بیا سنگا و بیا سنگا بیا آخر کے شادو و داغین انسان دا چی داروین میخائل داروین چی دا خبر کردی وا نو آغا دا کردی وا چی دا کی دی چی دا سی دا و دا چی کم شاگردان انہا نزدو کئی نو دی پی دا سی ایمان راولی لگا تب ویچ نعوذ باللہ دا چی دا پیغمبر خبر دا و لگا تا آغا پی پخپل ایمان نو راولی تب سنگ ایمان راولی اوغا سے دعوانا یو خبر کرو چی کیدے سی جدا سی یو سڑے تا لرائشی او تا تا ویجی دا بس ندے دا بس او یا دا ریل گارڈ یا دا جہاز او یار دا جہاز ندے دا تا پا خواہ تنوے او ما تا یادی دا جہاز پا خواہ ریل گارڈ ہے نو دا ریل گارڈی جا ترقی ہو کرنو جہاز تے جوش او اگا ریل گارڈ ندے اگا پا خواہ بس ہو او اگا بس ندے اگا پا خواہ جیپ ہو او اگا جیپ ندے اگا پا خواہ ٹانگا ہوا او اگا ٹانگا پا خواہ ریل ہوا او اگر اڑا پخوا چ دینو اگا سے دل اور اڑے ترقی او کو ناگے ٹانگا جوڑ شو اگر اڑا جدا شے او ٹانگا جدا شے او ٹانگے ترقی او کو ناگے جیب جوڑ شو دا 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 خبر ہی دا ڈاروین کتے منے منا تا دا پیغمبر او دا فلسفی فرق دے پیغمبر دا علم با بنیاد خبر کی قرآن در تا علم با بنیاد خبر کی علم وی قرآن گمان منو وی گمان وی وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا وَغُمَانُنَا مَسَمَدَ گُمَان گُمَان دا حق پا معاملہ کے پکار نہ رہزی نو اللہ و دا اللہ رسول دا علم خبرہ کی او دنیا دا علم ترسی دے دنیا ستا علم ہوئی دنیا دیتا نہیں رہزی دے علم ستا ہوئی نو دا پیغمبر کار دے دا پیغمبر مقام دے دا کیا دا علم با منیاد خبرہ کی او بیا دیتا گو رہی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر زمانہ کی مسئلے خوڑے روی مسئلے دا پیغمبر علیہ السلام پر زمانہ کی غریبی ہوا غربت ہو اونچ نیچو لے والے احکت والے دا غلامان حقوق دا غریبانانو تا چاہ انسانان نوے چاہ سر چی پیسہ نوا چاہ دولت نو چاہ چی غٹا قبیلہ نوا آگا بے راکو دا گا حقونا بے خوڑل نو دا اونچ نیچ دا معاشرے دا اوچت والے و کت والے دا دا ته چې وته جهالت وې چې نن سبا سړی له انګریزي نه ورځي او سړی له عربي نه ورځي او سړی له اردو نه ورځي او سړی لیکل نشي کولای او کتاب نه لسته دا جهالت چې ته وته وې اگر چې د دې جهالت نه سړی اخلاص هم شي بیا هم جاهلی زبر ته داسې جاهلان خو ما چې ډیګری نه اغوستي دي هغه جاهلان دي ته جهالت څه ته وې علم څه ته وې دا اوسه پورې دنیا د دې نه خبر نشو چې آیا جهالت علم دې ته وې چې سړی سره دومره کاغذ ور سره او پای کې څه نمبر لیکلي دا علم دے اگر جو دا سڑیتوب نہ خبر نہیں اگر جو دا انسانیت نہ خبر نہیں اگر جو دا خپل زان نہ خبر نہیں دا خپل فریضی نہ خبر نہیں دا خپل دا جن نہ مقاصد نہ خبر نہیں دا حقوق نہ نہیں خبر کہ پا ما کم حقوق دی او دا چا چا را بانے دا دین نہ نہیں خبر خبر ڈگری ور سر دا علم دے دنیا لا دے علم تا نہ درسے دے کم علم دے پیغمبران دعوت پر کرے علم ستا وئی
بیا استاد بنز باندې صحابه کرام سو پټول صحابه کرام کې اتلس کسان داسي په مکه او په مدینه کې چایل لیکل لستل ورتل نو دا باقی جاهلان دا دنیا ته چې سړیتوب ور خو دو دا دنیا ته چې انسانیت ور خو دو دا ابو موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ دا مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کسے منن سیرت تاریخ پہ کتابوں کی قتل اسد الغابا و بلس و بلس عقل ورت حیرانی دا صحابہ کرام دا سنگ رضی دا خبر وی دا سنگ اسنگ دا سنگ مناظرہ دا کسرا سرا دا کسرا سرا دا غد جرنیلان سرا چکہ میں مناظرے لگ پہ تاریخ کی دا او گورے کنا لگ دا تاریخ او گورے چال اردو لگڑے ر ورزی کنو سنور دین اردو هو ول وردی دا لگو کولای دا او په عربی کې خیر دی خو اردو کوم څه معمولی دی چې هغه د حکمرانانو سره د لوی لوی جرنیلانو سره هغه صحابه کرامو چې بلغه صحرا کې لوی شوی وو هغه چې کوم بحثونه ورسره کړي کوم د علم هغه خپلې وای مناظره ورسره کړي دي نو دا دی علی بصیرت علم به بنیاد باندې زوان او ګمان علم نه دی علم علم دی ګمان د علم په مقابله کې یو شی دی گمان دا علم پا ذکار نکے وان الظن لا یغنی من الحق شیئا قران دے خلق تو وی ان یتبعون الا الظن ودا تو خلق اس بگمانن بس ور پسی دی او گمان دی گمان تا علم وی دا خلق بگمان بس ور پسی دی او دا پیغمبر دعوت دار ہے جب علم پس راضی دا علم پا بنیاد خبر کو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پا زمانہ کی دا ٹول خبر وی دا جہالتون چتا وتا وے دا غربتون جتا ورتا وے دا بدامنی جتا ورتا وے بدامنی مڈے رزیاتا وے قافلی بن اٹھ کے دے غربت دیر زیاتا غریبی دیر زیاتا وے چاہتا با مالا خیلی روڑے نہ ملا رہے دا و نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی مسلو با بنیاد مان اخپل دعوت اگا بنیاد کی نخو دا دا دی مسلو با بنیاد دا اخپل دعوت بنیاد خو دا وے نن با بیا با دنیا کی مسلمان نن دیار و سوکال بخی بم نوے لیکن دا مسلی دار چانی دا مسئلہ یو ځل هر شي خبره ختم شي دا قیامت پورې چې انسانانو ته کومه مسئلہ دی دا غي واحد حل هغه دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم بیان کړی دی چې دا دعوت بنیاد به په وقتی مسئلو نه کړي هغه خلک غرق پر دي چې هغه په وقتی په مسئلو په بنیاد باندې د خپل دعوت بنیاد کړي دا غي دعوت همیشه د پاره بیا نه وي هغه مسئله چې ختم شي په دغه دعوت هم ختم شو ادی بشمیر مثال نه زنګ پر مخ کې مشته خدا نه بیانوم تاسو ته قصدن څه کوي بیا د خپل د تقریر د روح نه بدلول غواړم دا خبره بنیاد نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سلور خبر خپل بنیاد کې خو دعوت یو په عقیده یو په عبادت یو په معاملات یو په اخلاقیات دا سلور بنیادی خبرې دي د خلکو عقیده برابر کړه عقیده څه ته وایي او عقیده به څنګه ساتي بیا د هغې نه بعد عبادات ستاسو عملی فرائض مشتا دا فرائض به مستقلا ستا فریضی دا دې ته څو پورې ژوندی دا به کوې دې نه واخوا دفاع کېږي نه بیا معاملات دي معاملات دي جائز ګټه به څنګه کوې کاروبار به څنګه کوې د یو او د بل په منځ کې د خاندان د کور د بهر د سارا دا تعلقات د اجتماعیت دا معاملات به څنګه چلیږي مشری کشری به څنګه کېږي او څلورم اخلاقیات څه سیزونه دي چې دا به ته خپلې څه سیزونه دي دا به ته پرېږدې دا څلور بنیادی خبرې ورته وکړې او د دې څلور بنیادی خبرو مرکزی کتاب هغه قرآن مجید الله تعالی ورکړي دا پرې دا قرآن دی خلکو ته وایا وجاهدهم به جهادا کبیرا فلا تطع الکافرین دا کافرانو خبره مه منه او وجاهدهم به جهادا كبيرا او دا قران ورتوایا او دا قران په ذریعہ باندې په عالم کې یو ډیر لوی جهاد برپا کا دا قران په ذریعہ باندې یو ډیر لوی جهاد را پیدا کا دا قران خلق ورتوایا دی کې بیا دا ټول ورسې دی کې بیا دا ای عقیده به څنګه ساتي عقیده څنګه دا توحید خبره چې الله تعالی یو دی شتا خالق دی مالک دی رازق دی حاکم دی مدبر دی الحي القيوم دی دا د کائنات انتظامات په خپل چلی یو دغه بادشاہی ده دغه بغیر د بل چا بادشاہی نشته اختیارات ټول د الله تعالی په لاس کې دي بیا دغه نه بیا توحید نه بعد بیا رسالت ده الله تعالی براره سر چا سره خبرې نه کوي پیغمبرانو را لېږلې دي پیغمبرانو باندې ایمان راوړه پیغمبر باندې اعتماد کوا پیغمبر به تر دې قران عملی تفسیر کوي بیا ایمان بالیوم الاخر ده آخرت منا دا دنیا همیشه د پاره نه ده د دې دنیا کې چې تاسو اختیار ملاو ده د دې بدل تپوس کیږي دلته دم او قدم دواړه په حساب دي دلته چې څه ګوري
سترګې را پیدا شي ګوري او داسې ګوري دم دا لیکل کېږي تا ته پته نشته دا لیکل کېږي بیا به د قیامت پر ورځ باندې یو کتاب مخې ته خلق بوي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دا خو عجيب كتاب ده پر ایک نو والا خبر پر ایک دونه پک غټ پر ایک ټولی پک دم کړی دا ټول خبر یتا پر جون کې سکری دا پک بی اخرت دا اعمال و نتیجہ پر دنیا کې نخ کار کی دا ځنه خلق چې وای زه وخت به ثابته کې ته ټیک وې کې زه ټیک کوم زه دا خبر سره شخ اختلاف لرم څنګه وخت ثابته کی وخت ثابت ہے کہ جتنے ٹک ہوئے کم پیغمبران جس پل قوم تو دعوت ورکو او آخر کے اگر پیغمبران خلق کو شہیدان کرو او اگر بادشاہ پر خپل زیدہ اسے دے نمرود اللہ کی تو ابراہیم علیہ السلام میں کلی نویس تو نو وقت سے ثابت اکڑا وقت دا ثابت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نہ کلے پاتے شو کورت پاتے شو وطن تے پاتے شو او لا نو دا نمرود دا نمرود دا کلی خلق بوی دا اور دا عراق دا کلے علاقے چکم علاقے کی کم خلقو لکون خلق پکی وہ سیدن آگی بسوی وی وخت ثابت کړه چې بددار ابراهیم علیه السلام رخ اخو دا زنه هو رخ دا زنه خلا نو وخت ثابت کړه چې ابراهیم علیه السلام خطا نمرود ټکو دا نمرود دلته ناشو او ابراهیم علیه السلام وکړي نو وته یره جی وخت به ثابت کی کم وخت به ثابت کی دا وخت دنیا دا ثابت اول دا پاره نه ده دا دنیا دا وخت د حیثیت نه لري چې دا خبره ثابت کی چې دا حق ده او دا حق ده دا وخت دومره قیمت نه لري دا وخت دا دے دور دومره قیمت نه ده چې دا دې په بنیاد باندې ته دا وې دا ټیک دی دا غلط دی بچ دا اوچت شنو دا ټیک دی دا بل کته شنو دا غلط دی دا وخت نشي ثابت وخت را روان دی مستقبل دا نه دی مستقبل دا دنیا کې نشته مستقبل مستقبل و آخرت کې قیامت راشي کنه الته به مستقبلی بیا اه وخت بیا ثابت دی هغه د قیامت ورځ به ثابت دی بیا چې کوم ټیک او کوم غلط دی دا مائے دا دنیا کے بعد نہ جی وقت با پتہ با وہ لگی نہ پتہ سو لگی یہ سڑے ظالم دے مظلوم با مرے کی پڑے واچو ویم دا باو مالیم تے واغستو جیلتے مورگن نکو بیزتے ہم کو نہ تو یار جی وقت با ثابت ہے کینو وقت دا ثابت ہے کہ غریب پا جیل کے مر شو او چاہے علاج مونکو چاہے تپوس مونکو چاہے جنازہ مونکو او دا برخق والدانگی وی نو وقت ثابت ہے بیا دا دنیا دا وقت دا ثابت اول دا پارا نہ دے دا ثابت اول زے بل دے دا عقیدی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلق تو صاحب بیا دا ملائک و عقیدہ بیا دا تقدیر عقیدہ دا ٹول آسمانی کتابوں دی رسولان دی پدے عقیدے بیا دا نہ بعد معاملات و اخلاقیات و عبادات دا ٹول مندر و جہد زکات و تو خود دا بندگان حقوق دا خزل خاون حقوق دا گاونڈی و دا گاونڈی حقوق نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی بنیادونو معنی دا کی خود دا خپل دعوت بنیاد دا کی خود اگا عقیدہ وسم جوندی دا اگا عبادات وسم جوندی دی اگا معاملات وسم جوندی دی اگا اخلاقیات وسم جوندی دی دا سمو آئیج نشتا ما کی بنائی تا فر بنائی تا بنی لی دلی ما بنی لی دلی ما کی با کمزوری بلکہ دا سمو آئیج نشتا دا چھ نو آئیج دا سمو آئیج بیا دا دنیا با خدا بیا ورانا کڑی وے چرتا بہی جرتا چرتا اکا دکا بسو کی چرتا تصور بھائی دے خبرے دا یو غیر مسلم دے مائیکل ہرٹ تاس بیدانون دا مانا کی دے چھے مکی بلچانا میں موری دے لی دے ہنڈرڈ آگئی یو کتاب لکھ لے آنا مائیکل ہرٹ یو دا بردست خبرہ کرے اگنے چاہتا پوس کرے لے وہ تا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد قائلے چھے دا دیر روی سڑے ہو ناغوہ تاوی دے تاسو پا غلط پورے ہے کنا تاسو پا پر پورے نخطی ہے دا را ته وایي چې یو سړی چې د اول نه یو خبره شروع کړي او صرف د خپل کور یو درې څلور کسانې ملګري شي صرف یو دوست د بهر نه ملګری یعنی څلور کسانې ملګري ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د نبی السلام د کور خلق حضرت زید او حضرت علی او حضرت خدیجه او د نبی السلام بچی نو څوارلس سوه کاله بعد د هغه د متبعینو د فالوورز تعداد یو نیم ارب ته څنګه رسي چوده سو سال بعد تسلسل روانی تعداد زیاتی کی پر ایمان کے چاہتا یو زمانہ یو رس دا سے نرازی چا دا دا عقیدہ ختم شی او سوک دا عقیدہ نداری چا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ تعالیٰ پیغمبر دا دا سے زمانہ پر کرانی شی دا پر دروغ دا کی دے شی او سڑے چو دا سو سال پوری خلق اللہ دوکہ ورکہ ولی شی او چو دا سو سال بعد پوری دا سلور و کسان نسون جو شو یو نیم ارب انسانان تی جو شو او دا انسانان دا سے دی جو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نم
وہی چکی دیشی جدہ خدے ببارک اتنے سے خبر ہو کی کہ نا وغیب نظر انداز کی جزہ مڑا جب پہ نپوئے گم وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ببارک ساخ وادی خواہ ہوئے دا مرے ندینی سی وہی دا تصوے دا دروغ پر نتیجہ کہ نا محبت پیدا کی دیشی دروغ پر نتیجہ کہ دا عقیدہ جوڑے دیشی دروغ پر نتیجہ کہ خبر دم رکھ ورے دیشی وہی دا تاسو زیادہ ہے کہ وہی تاسو ندے کتلے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دا داعی الى اللہ اللہ طرف تدعوت ورکون کے دا درست دا بنیادون درست کہ دا بنیادون وقتی بنیادون ہے اللہ کا جید غریبان مسئلے دی غریبان مسئلے نو بیا بخل کوئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیا سکارو او غریب نو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ غریب نو حضرت زبیر بن عوام غریب نو حضرت عبد الرحمن بن عوف غریب نو او غبا شراب و بشرے ہو کی یعنی اگر دور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذرا نزدی دی کہ اگر لس کسان چی اللہ تعالیٰ والا با دنیا کے لئے جنس زیر ہے ورکڑے دے اگر دا کسان ٹوڑ نڈیر مالدار کسان انہوں دا غریبانان مسئلہ بین حضرت زبیر ابن عوام پا کسی کول حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پا کسی کول حضرت عبد الرحمن ابن عوام رضی اللہ عنہ پا کسی کول غریبانان خبر نوا بیا بتا دا امریکی خلق تو دعوت نہ ورکو لے بیا دا غریبانان مسئلہ دا مو غریبانان ہونے مو مالدار مو خلق لے مو نور نور خلق لے پیسی ورکو خیرات نہ ورکو دا دا غربت مسئلہ وا او نبی علیہ السلام حل کرا خوبا چغی حل نکرا چغی ہونا والی دا غریبان دا اے غریبانانو زم مرگر ہے ما اے غریبانانو دا مادرہ چاپی رشتے مالدارو تیوی ویتاسو پا دی مال کی دا غریبانانو حق دے مالدار تیوی گور غریب تیو نوی چی دا دی مالدار سرستا حق دے ورش زکر دا جگڑا جوڑای ادین اخو اگر روسیانو چینیانو جگڑا جوڑا کرنن مالدار و غریبی پا جنگ وروا چول زکر چی اگر غریب تیوی وی وی دے مال دا کارخانہ دار چی کارخانہ دار دے وی دا ستا پا مال مال دار دے وی دا جدوم را جی دا دونے دے ستا ایسا غست دا ورہ پیغمبر علیہ السلام قرآن کدا چرتم نشتا چی غریبانانو تے ویلی دے مالدارانو تو ہوئے جستا سو حق دار کی ندا پا آیت کشتا ندا پا حدیث کشتا کدے حکمت پانے پوئے گے مالدارانو تے وی دا تا سو سر چی مال دے کنا تا سر چی زیاد را گلے دے نتا پا دے پوئشا چی دا دا بلچا حق مرا گلے دے تا سر انو دا بلچا حق ورکا کنا او تبے ورکے او کتے نہ ورکے نہ اسلامی حکومت راشی تو خزو بے بے دن علی دا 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 جگڑے نہ جوڑا والا دا مسئلے حل کرا خدا سے حل کرا کنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خپل زان ببارکی وی تا سمانا خبر ہے دے پا اوم کال دا حجرت راگلے دے مسلمان شویرے پا اوم کال دا غزو خیبر پا موقع وی نشعتو یتیما ویسے چھے معشوم رالوی دم زی یتیم ہم یتیم رالوی شم وحاجرتو مسکینا او ما چھے مدینہ منورے تا حجرتو کو دیر زیاد غریب ہم وکنتو اجیرن لبسرتا بنت غزوانا علا طعام بطنی وی بسرا دا غزوان دور یا وخزوا او زد آغی مزدورم صرف دوڑے بیرا کوالا صرف دوڑے بیرا کوالا بس پا دوڑے مزدورم احدو لهم اذا رکبو چ خلق بکل ابو خان سوارو نو ما بول ابو خان ویخ ساتل خلق بو دو چ سفر به کرو او پر یوخ کلا کمال لے چ دے دت تسخو دی مو دیو ستنانا مننا و تنل نو دے سفر نکی دا عرب ابو خان داد نو دی بو تنانا مننا س غزل مزل و صدا به وت وی نو وی احد اگی تب حدی وی لا حدی خان پر اردو کی لفظ راغل احد لهم و ما بورتا حدی وی لا ما با دو خان وخ ساتل ازار کبو چکل و خلق روانو مزل بیکو او و اخدمهم اذا نزلو چکل و خلق کشو و دمه بیکو ولا نو خلق با دڑی والو استوری بو او ما با ور بلو پخلی با میکو لوخ با میوینزل و با میراولی او دا با میکو ولا او دا با میکو ولا بیا سی چلو شو بیا اللہ تعالی یو دور راوست فالحمدللہ وی وسن چلی والحمد لله الذي جعل للدين قواما وشكر له کہ اللہ تعالی اسلام پر خپل خپود رو وصير ابا هريره اماما او ابو هريره وس امام دے مدینہ منورہ کے زمانہ کے ابو هريره دنو گورنر رو یہ زمانہ کے بحرین گورنر رو حضرت عمر دے زمانہ کے یہ زمانہ کے بیا رستو دے مدینہ منورہ گورنر رو او بیا وی وزوجنی اللہ اکم خزا جزا پا یوا با دوڑے دا غی مزدرو ما اگا اللہ تعالی مالا پا نکارا کرا می خزا شوا ویدارونو دا پریوتی خلقو چا تول دیتا ویخا یوا دوڑے نوا
ڈوڑے میں انتظام ہے لوگوں کو وہاں پریوتی خلق اچت کرو پریوتی خلق کرے اچت کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکی معظمی تروانو نہ مکی معظمی گورنر داغا طرف نو دراغ پلار مخلا ورتوی چرتا سی وی کار میرے چرتا وی مکی معظمی ری چاہتا پخپل زیدی نائب گورنر سوک کینو وی یو سڑے میں کینو عبدالرحمن داغا نم دے عبدالرحمن زوید ابزا نو دا خو صحابی ہو حضرت عمر رضی اللہ عنہ پاغا وقت زین پہ ہو نو فی دا نبی پہ جندو وی ورتوی دا قریشی دے وی نا قریشی خونہ دے وی سوک دے وی من الموالی پا پیسو اغسطے شوے غلامو بی آزاد شوے دے نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورتوی چی خوا دا مکی دا قریشو دا سردارانو کلے مکہ دا مکہ پہ جنے دا کلو مرکز دے دا دا مکی معظمی و دا قریش و دا سرداران و مشریطا یو ازاد شبی غلام تاوالا کرا وی آو کنا وی دا ولی وی ما چی او قتل پا دی چار چا پیر طول خلقو کی نو پا قرآن بانی دا طول و نزیاد عبدالرحمن ابن ابزا پوی دا پا قرآن دا طول و ندر جد نو حضرت عمر و توی بالکل دی ٹک کار کرے دے او ما دا نبی علیہ السلام نے یو حدیث او رید لیو خما اغی عملی نمونہ ننو کتا وی سو وی نبی علیہ السلام فرمائے چ ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین اللہ تعالی د دې کتاب په وجه خلق چتوی چې د دې قدر وکي او نور خلق راخ کته کوي چې کله د دې به قدری وکي. اوس بتوي چې کتاب والا قران والا کتاب والا علم چې وسره دا د دنیا په کارونو سره پويږي نو سما خلق سے وای کنه دا د یوسف علیہ السلام خبره مې ته وکړه قل هذه سبیلی دعوت نو د معیشت مسله چا حل کړی وته د یوسف علیه صلوات والسلام په مصر کې ټول نلوی کار کم یو کړو د دنیا یاد او شم خلق یاد ای هغه سوا مصر کې قحط راغې نو یو خو د خوب تعبیر یوسف علیه صلوات والسلام ویستو کني یوسف علیه صلوات والسلام نه علاوه بل چاره د خوب د تعبیر پته نه و د قات ته بسو خبر هم نه و وکاله چې دا کما غلب و دا به خلاص کړی وي خړلې وي او روان و وکاله کې بیا لکه د کیرو په شان نارې والے دا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ورته چلو خود او به ورته دا چلو مو خود ګوره ورته وی فما حسبتم فذروه فی سنبله چې کوم ورې به کنا نو چې ضرورت مرتنی نه غوبل کوي ما دا دانه چې ته غوبل کې او د خپل وږی نه راو باسي نو پرې کې بیا سپګې کی پرې کې سپګې کی سپګې خوري او مخکې مو واړو په ډیره موده مخکینه خبره ده دا به موریده د مشرانو نه ویره جی په امریکا کې یو سړی داسې خبره کړې ده چې یاره تاسو د پرې خمبو ته دا دغه مغه وره چوی کنه په خوا به دا خلکو ورته دوایي مواري او څه یاد دی راته کنه پخوانی پیسې دوایي مواري به هغه به بیا انځل هغه غنم او بیا به اله وړکو وی د دې نه علاوه وی ته زه ته چل نو بیا ورته دا طریقه وکړه او بیا وی که دا طریقه کامیاب نه شوه بیا راځي جرمانه در مسلمان دا مشهوره خبره نو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تو وی فما حسدتم فذروه فی سنبله چ کم لو کے او ضرورت مت نئی نو دا غبل کوی ما دا پر خپل وگو کی دا سکی دی نو چ شرک ال پراتی پراتب دی چ کلم ضرورت شو بی لو نو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دا مسئلہ حل کرا نن میو کتاب کتو شاہ جہان په زمانہ کې شاہ جہان پہ جنې کنا شاہ جہان شاہ جہان جلال الدین اکبر نو سے جہانگیر زوی دا عالمگیر پلار شاہ جہان دور حکومت دے دا ایران بادشاہ ورتا خطرہ لے گلے دے صفوی حکمران دے اگر تا خطرہ لے گلے دے ورتا وہی جتو زانتا دا شاہ جہان ولے وے تو کو شاہ ہند دے دا ہندوستان بادشاہی او تو زانتا شاہ جہان وے دا گو خپل نم خرمو دا شاہ جہان خپل نم خرمو وے تو زانتا شاہ جہان شاہ جہان مانا دار جتا دا ایران بادشاہ ہو میں دا ایران بادشاہ خوزے ما نو دے مانا دار جتا مانا دمکی راکے تا پا ایران قبضہ لگے میں کہتا پا ایران مانا قبضہ لگے نسا در زمز پا ہندوستان قبضہ لگم یا جنگ تا ٹنگ شاہ یا دا اخپل نم بدل کا شاہ جہان وچی یا نم بدل ول دا خوڑے رگران خبر دا نو دا چاہ دا وجنہ دا چاہ دا دمکی دا وجنہ بسڑے سن اخپل نم بدل کی وزیران رو گختل ورطے ویچی یا جی دا دے خبر سے جواب ورکو اگر ما تا وی چی تا شاہ ہندی شاہ جہان نے نو د دې معنا دا ده چې په ایران به راځي نو که په ایران ته راځي نو په هندوستان درځم نو ته بیا یا دا نوم بدل که خپل شاه هند ځان ته وایا یا بل نوم ځان لکه یا خپل خرم وایا
او دا شاه جهان نوم خپل پلار خو دی دا شاه جهان نوم دل خپل پلار خو دی جهانگیر بادشاہ ولې نا خونم او کنی مال جواب را نو وزیران ہوتے وی جن وزیران برتے دی پڑ پڑ کر دے تو چھ یار س جواب ول ورکو دتے مول س جواب را دی نوم نہ بندے گی او دنو مانا ہم دا دا شاہ جہان مانا دا جہان بادشاہ من بس کی نبیا و وزیرانو کی یو وزیر دے پاگ زمانہ کی یو عالم دے مولانا سعد اللہ کنجاہی کنجا چرتا دما پہ خیل پر گجرات کے دادمون دا پاکستان دا پنجاب گجرات چھ دے ددی پر خوشا کے دے یو بانڈا والا آگا علاقے ہو دا سڑے دا عالم اوڑے لوے عالم ہو پاگ زمانہ کی نو آگا مولانا سعد اللہ کنجاہی آگا دا استاد ہو نو آگا یو زل دتا ہوئی جو وزیر صاحب تا خدا سورا دے سی خفا خفا نے نو آگا بے یرم علی صاحب بسے کے خود گرانی مسئلی دی استاد کار پر نو آگا بے جتے ماں تا ہوئے سنگا پکی زمان کار نہیں جیسے سرال بڑا وئی زمان پکی کار نہیں نو آگا بے توی نو دغا خبر دا نو اس آگا دا بادشاہ دا خطرہ لے گرے لے اس بادشاہ سے بحران دے نو دو توی چی مارے شاہ جیان سے بلبو دے زی پوئی کر شاہ جیان لے جبو تو بادشاہ لے آگا توی چی زبے ہو جواب ورکوما خطا تا بے مخی نخے بس زب پوئے گا وہاں بادشاہ پوئے گا او دا بز خط اگر تلیکم داغی نا بات چود اگر درم نا جواب را گئی خیر دے بیا بتا تزای گا جواب ہوئی ہے خدا تے مخی نیم نو اگر وزیران سر صلاح اکنے جدا مولی سے خدا خبر رکی نا اگر یعنی چی من اگر سپی کوری کی نو پا دے تن درو لگو چی من پی پوئی گو کنن پوئی گو چی منگتا دے نخی کو چی اس اگر آنا قلار کی خا خبر دوئی وقتا وائی چیز دکتا اگر بے دکتا نا اگر صفوی حکمران تے خط دی کہ خط اولی اولی کو دا اگر طرف نا اگر بادشاہ او بل خطر اولی گو او دا مافیان غواری او مازیرتو نا کئی او تخفیر اولی گلی او دا او کرو یرا جی زمان دیر غٹ غلطی شوی دا او بیا با نکوم او دا خو نپوی دا مو دا شاہ جیان بادشاہ را اولی یا مولی سب داری و تصوی علیو داری و تصلی کلیو اگر ورطوی جی ما و تصرف بٹ کلی کلیو وی اگر زمانہ که دا ابجد حساب بانی دا ایرانیان دیر زیاد دا ایرانیان دا ابجد حساب تا سو پیجنے کنا ابجد سوک دا ابجد حساب پیجنے لا سو چت کے ملی صاحب خو بیخوا تیم پیجنے دا ابجد نا دے ہم دا الفاظ دا حروف نا یو ہم گو یو الف با تا سا جیم ہا خا یو دا ترتیب دے یو بل ترتیب دے الف با جیم دال ہا واو زا حا توا یے کاف لا میم نون دا سے یو بل ترتیب دا سے دے دا دے یو یو حرب یا قیمتو نا دی مثلا ابجد د حمزه یو قیمت ده ٹھیک شو د بیبیا شو قیمت ده دی دعا د جیم یا شوری قیمت سره درې د دال بیا قیمت سره سلور د سی پس زبیا نو دې د حروف نه یو حساب جوړای نو دې مولانا سعد الله وتول کل چت دا زمونږ دا بادشاہ چې ده شاه هند منی وی چې او شاه هند منم نو دې شاه د لفظ قیمت ده 59 او دا ہند قیمت دے 300 نو 359 نا 65 او 59 65 دی غالباً دا دی قیمت دی بیارو ستو لگا ویچی 65 رازی کا 59 رازی بے وطوی چی شاہ جہان بے دا شاہ ہم اگا قیمت دے او دا جہان چکم قیمت دے اگا دا ہندم دے نو 365 عدد دا دی شاہ ہندم جوڑی گی او 365 عدد شاہ جہان نم جوڑی گی نو کتا دے شاہ ہند منے نو دے مانا دارا جتا دا دا نم قیمت 365 منی نو دقا 365 خود شاہ جہان نم راجی نو تیسنگا نم منی نو آگا خود خدا و رسول بے یا منل خو ابجد منل دو خوال مریض مرض معلوم کرو نو دا آگا طرف نو آگا وی چی اولا کو گورے دا ابجد نے انکا کہ اول خوٹا گناہ دا نو کسو دا آگا نم منم بے خود ابجد نم منگا نو دا آگا زینے بیچ نو نو دا ما توبہ دا گورے دا دا دیر انکا نو بچ شاہ ہند دے نو شاہ جہان دے نو بیا وہ تو جدا مولی سے ماں درا اولے گئے جواب چاور کرے نو هغه ولا جواب ورلی گو هغه ولا ډیر زیات انعامات ورکړو چې دلته راغی بادشاہ پرې پوه تا هم د غړ غضب خلاص کړو نو ورته وی تاله زه یو عہده درکو خبره پوهېږي عہده در درکم پیسې عہده در درکم نو هغه وته داسې چلو کا چې دا پرې سرکاري خزانه د سرکار د طرف نه چې تاسو کوم دا چرګان ساتي کنه چرګان د دې دا مشري ماتا والا بس پدیش کې ته پرې چرګا راغې په دما تا والا لکه څنګه چې دا غواګانو فرمونه نه دی لا یو سٹاک والا او دا د شه قسمه وزارت ته واه په دما تا والا هغه چې هغه واغستن واه وزارت کې هغه داسې چلو شو چې دې سرکار حکومت به په منونو پټنو نو ټنونو غنم او غلا هغه به له چرګانو له لګلا دې چلته ورغه واغه هغه هغه دله هغه سپاک هغه چې کوم دغه هغه د چرګانو کوم مراکز پا ورز باندې خزانه ته ولیکل چې یو دانه غنم راونه لګي ویره چې دا چرګان بمړ شي وي ته پرې د مالې چل راځي وي څنګه
وی پدے خار کے دن نہ مزدورانی ہونے ول کسان مقرر کرو پتا سو بزے او د چا کرچی ڈوڑے پاتش بھی چا کرچی غلہ پاتش بھی چتا خادشی چتا غمشی او خلق ڈوڑے پہ کی او زیاتی شی دا بزای کوی نہ دا بری کسو کے چ ڈرمون کے ویجن چ بیا راضی او پلار بوئی کئی بوئی کئی تا سو پے ایمان ہوا ہے اگر سڑے دل اس چت کی چا پخپل کسرا تیری گی او ڈرم نہ بوئی نہ راضی ور تزے اگلا سو چت کے دا دم حیات آباد دے جدا نور کلو بسائل نو داولی ار سراولا ډیر په خوا او به ډرمونو ته ورچو او به په کښو کې بار ولا په غوتو کې جمع کاو بار ولا نو دې مولانا سعد الله وی چې د خزانه نه ولا غنم مرا لېګه کسان مقرر کوي چې کم ځای کې د چا په کور کې غلط زیاتی کیږي هغه زیاتی غلط په یو غوته کې چې هغه به دا سړی به پس درځي او هغه زیاتی غلط به راوړو شرګانو ته هغه چول ډیر ورځې بعد بادشاہ راغی بادشاہ ته چا وی چې راځي هغه نه مغه مولوی صاحب غنم نه مني غنم خو په دغه کې په دغه سٹاکونو کې په ویدا په غریبانو تقسیم وای کنه نو بادشاہ صاحب چې یاره مولوی صاحب برای راست په خپل څوک لیږل نه شمه د کچ قدر فیکو کو چې ورشه مجه د مولوی صاحب سیتلو کا چرګان درار د لوګي نم لکړي نه چې ورونه چرګان مخ خو شای مولوی صاحب دال به څوک کړو ویدا مې دا چې لګو چې ستار خزانه لمه دومره ټنه غنم هم بچ کړو چې د غریبانو تقسیم کې او دا فضل شه چې براته پرې کوشو کې د بوونه قتل او دا کوشې بم ښاوه او د خلکو دا نالې بم بندې وي نو دا مې دې چرګانو ته هغه وی چې او هو مولوی صاحب دا خو تا زبردست کار کو نه هغه وی ته چا نه تپوس نه کېده تا دا وزیران چې کوم برت کړي دا د دن نه خبر دی نه د دنیا نه خبر دا علماونه تپوس وکړه دا کار باندې هغه پوهیږي بیا د هغې نه بعد ورته وی چې ته پرېږده دا پرېږده دا کار دې اوس روان کړو راځه ته وزیر خزانه شوې هغه وی ټیک د دام کوم دلله دا چیلنج هم قبلوم زما د خبرې مطلب دا دی چې د پیغمبر چې کوم دعوت و د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دعوت و نو هغه دعوت دا و چې هغه څه عقیده ده هغه څه فکر دی هغه فکر بیا سړی د وړو وړو مفاداتو نه اوچت کړي دا د وړو وړو مفاداتو بنده چې دا مسلې حل کوي نه دا مسلې درته را پیدا کوي دا اول ځان مړی وي ځان دی پسې جهان دی چې کوم د دې ځان او جهان نه بالای که نه لکه علامه اقبال چې وایي چې نه تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے دا چې چا عقیده راشي په الله او رسول نو هغه دې وړو وړو خبرو نه بالاتری بیا نو بیا هغه دله مسلې ټیک کولی شي نو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت خا د دعوت هغه بنیادونه دا و او په دې بنیاد باندې چې کوم خلق تیار کړو نو هغې بیا خلکو ته د دنیا د چلولو چلم وښودو او د آخرت د کامیابۍ لارې م ورته وښوده الله دې موږ هم دغه خبرې نصیب کړي چې موږ هم په دې پوه شو زمونږ دا قوم او دا امت او دا ملت هم په دې باندې پوه شي چې ستا د دنیا د مسلو او ستا د عقبا د مسلو استاد امن د مسلې استاد غربت د مسلې استاد ار مسلې د دې د دشمن نه بس کې دوه مسلې د دې ټول حل به الله او د الله د رسول په تعلیماتو کې ده اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور.